د البروج مبارکه سوره چې د قران عظیم شان 15مه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده 22 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې لومړی آیت څخه اوري بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قسم دی په کلکو برجونو لرونکی آسمان او قسم په هغه ورځ چې د هغه وعده کړای شوې ده او قسم په لیدونکي او هغه څه چې لیدل کیږي قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود تباشوی د کندو خاوندان هغه د کندو تکتنان چې په هغو کې ډیر ژر لمبه کیدونکو خاصو خاشاکو اور کله چې هغوی د هغې کندې په غاړه ناستو او څه چې له مؤمنانو سره کول په سړه سینه هغه لیدل وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد او له هغو مؤمنانو سره د هغو دښمنی له دې پرته په نور څه نه و چې هغوی په هغه خدای ایمان راوړی و چې برلاس او په خپل ذات کې په خپل ستایل شوی دی چې د آسمانونو او ځمکې د پادشاهۍ څښتن دی او هغه خدای هر څه ګوري إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق بشکه هو کسانو چې په مؤمنانو نارینه او مؤمنانو خزو ظلم او تیری وکړ او بیا ورڅخه توبه نه وستله رومرو د هغو لپاره د دوزخ عذاب دی او د هغو لپاره د سوځېدو سزا ده إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير کوم خلکو چې ایمان راوړای دی او ښه عملونه یې کړی دي ارومرو د هغو لپاره د جنت باغونه دي چې د هغو لاندې به ویالې بهیږي دا د ستر بریالیتوب إن بطش ربك لشديد په حقیقت کې ستاسو د پروردګار نیونه ډیره سخته ده إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد همغه په لومړي ځل پیدا کول کوي او همغه په دوهم ځل پیدا کوي او هغه بخونکی دی مینه کوونکی دی د عرش څښتن دی لوی او لوړ دی او څه چې خوښ شي د هغه کوونکی دی هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود آیا تاسو ته د لښکرو خبر رسیدلی دی د فرعون او د ثمود د لښکرو بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بلکې څوک چې کافر شوي دي هغوی په دروغو کې اخته دي په داسې حال کې چې الله دوی له هر لوري سر کړي دي بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ د هغو په دې دروغ جن کولو سره د دې قرآن هیڅ شی نه ورانیږي بلکې دا قرآن د لوړې مرتبې لرونکی دی په هغه لوح کې ځای په ځای شوی دی چې محفوظ دی